السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن موږ یو نوی پلی لیست سٹارٹ کوو هغه د ډیرو ملګرو په فرمایش باندې دا پلی لیست ما ځکه نه سٹارٹ کوو چې په دې کې پیډ ټولز دي هغه تاسو به اخلئ چې کله اخلئ نو هغه بیا یوز کولی شئ پری تاسو نشئ یوز کولی چې پری کم ټولز ایکسټینشنز هغه ما تاسو سره شیئر کړئ چې تاسو کم از کم د امازون سره انګیج پاتې شئ او په دې باندې کار کوئ تاسو لږ ډیر څه ناڅه پوهیږئ بیا تاسو سره ما د پروډکټ کرایټیریا هم شیئر کړه خو دغه کومه کرایټیریا دا چې دی دا په پری ایکسټینشنز باندې معلومول ډیر ګران دي پری ایکسټینشنز زموږ سره لږ ډیر مدد کوي چې بی ایس آر او ایس این او څومره بی ایم دی امازون یې خرڅوي نه خرڅوي نو دا موږ ته ډیر په آسانۍ سره پری ایکسټینشنز کې میلاوېدل خو دا ټول زما سره راسره وي موږ سره ټول ټولز راسره وي خو د دې وجه ما نه کول چې بیا ډېرو ملګرو سره نه وي خو ډېر ملګرو دا فرمایش وو چې ټولز موږ ته وشي نو ښه ده نو ټولز به موږ سټارټ کړو زه به تاسو ته کی په وکړم بیا به د هیلم ټین وکړم بیا به د جنګل سکوټ په صحیح سمپل ساده طریقې سره تاسو به هغه په صحیح طریقه باندې یاد کړئ خو هغې نه مخکې زه تاسو ته یو څو چیزونه ښیم بل دا ټولز چې کوم کسان اخیستی هم نشي پرکټیس هم به نشي کوي خو دا تاسو یاد کړئ بیا هم ځان سره ته نوټس هم جوړ کړئ ځان پرې پوه هم کړئ چې کله بیا تاسو ټولز په کار شي دا ټولز موږ د منتلي سبسکرپشن اخلو د میاشتې موږ اخلو د دې مختلف پروټونه د هر یو ایکسټینشن چې کوم درته ویم زه په تاسو په هغه باندې پوه کوم چې دا تاسو څنګه اخیستی شئ څنګه دا تاسو رجسٹر کولی شئ او څنګه دا یوز کولی شئ خو د هغې نه مخکې زه تاسو ته صرف دا بیسک آیډیا ښیم چې موږ په کومې طریقې سره روانو نو ما تاسو ته بیسک کنسپټ کلیو بیا د بزنس ماډلس کلیو بیا تاسو ته ما دا پری ایکسټینشنز کلیو بده کې ډېر زیات ایکسټینشنز اوس تاسو ښه پوره هیلپ هغې کولی شو بیا د سلس سینټرل ویډیوزو بیا د سورسنګ ویډیوزو په دې کې یو نیمه ویډیو کمه دغه به راشي چې موږ پروډکټ واخلو هغه به تاسو ته بیا زه وښیم او دې کې ستاسو سوالونه وو چې په شپینګ او په دې زموږ خرچه څنګه سیوا راځي او پروډکټ کم وي نو هغه زه تاسو پوه کوم چې دا موږ څنګه کولی شو چې کومه صحیح طریقه وي او پروډکټ موږ کله اخلو نو هغه به سره به تاسو بیا پوه شئ دې ته د دې نه موږ پروډکټ اخلو یا د هغې سمپلز اخلو نو هغه باندې به بیا پوه شئ بل د دې دا چې کوم پلی لیست را ډېره هم تاسو ته د پروډکټ کرایټیریا پته لګي خو دا کرایټیریا چې کوم ده تاسو د خپل حساب سره چینج کولی شئ او زموږ سره دا پلی لیست روان دی صحیح ده دا پلی لیست روان دی دا به یي دې کې موږ دا لسټنګ او شپمنټ پلان وایو چې موږ به څنګه پروډکټ لسټ کوو د ډراپ شپینګ دپاره د هول سیل بزنس ماډل دپاره او پرایویټ لیبل دپاره اوس چې موږ کوم پیډ ټولز سٹارټ کوو نو په هغه کې به موږ دا وایو چې ډراپ شپینګ دپاره موږ په ټولز باندې څنګه پروډکټ ګورو چې کومه کرایټیریا ده موږ به هغه یوز کوو کرایټیریا به تاسو ټول یاد کړئ دا کرایټیریا ویډیوز به تاسو بار بار وګورئ دا به ځان سره نوٹ کړئ دا شان د ډراپ شپینګ دپاره به څنګه ګورو د هول سیل دپاره به څنګه ګورو پرایویټ لیبل دپاره دا زه ځکه سٹارټ کوم چې ډېر ملګرو وایي چې موږ د ډېرو هر څه باندې پوه شو خو موږ سره چې کومه کرایټیریا ده په دې باندې موږ پروډکټ څنګه معلومو چې هغه پروډکټ بیا موږ د برینډ نه واخلو که د برینډ نه اخیستلې یا که نه پرایویټ لیبل موږ سٹارټ کوو چې پرایویټ لیبل کې هغه واخلو یا په ډراپ شپینګ کې او موږ به هغه په سیل سنټرل کې لیست کو او هغه باندې موږ کار روان کو ځکه چې هغه لپاره موږ د لیستنګ او شپمنټ پلان سٹارټ کړل تاسو ته پته چې لیستنګ او د شپمنټ پلان څه مطلب دی خو نن موږ شروع کوو د کی پانا زموږ چې کوم فرسٹ کلاس دی نو کی پانا به موږ شروع کوو بیا چې کوم کی پا ختم شي بیا به نیکسټ ټول موږ سٹارټ کوو نو کی پا یو ټول دی صحیح ده په دې باندې موږ موسټلی زیاتره موږ د ډراپ شپینګ او د هول سیل لپاره پراډو ګورو او د دې ټولز به تاسو ته پته ولګي چې دا څومره فائدې مون ټول دی څومره ښه ټول دی او موږ ته دې نه څومره ډېره فائده کیږي نو کی پا چې کوم دی زه تاسو ته د کوم ځکه دا ما سره اخیستې ده نو زه به تاسو ته بیا د دې وښیم چې دا موږ څنګه اخلو څنګه رجسٹر کوو خو د زه موږ به د دې په استعمال باندې ځان پوه کوو موږ به د یوز نه شروع کوو خو زه تاسو ته صرف دا ښیم چې دا موږ کله استعمالو موږ سره راسره نو دا په څو طریقو باندې موږ به یوز کوو دا ما سره زه به دلته ولیکم کی پا ډاټ کام چې تاسو ولیکئ نو تاسو سره به دوه لینکس راشي یو به سره راشي کروم ډاټ ګوګل ډاټ کام دا د ایکسټینشن والا چې کوم دغه دی دا ما سره ایډ دی په ګوګل کې زه تاسو داخم او بل دا کی پا ډاټ کام دی که تاسو چیرته په دا ځان سره ایکسټینشن ایډ کوئ تاسو اخیستئ نو بیا تاسو سره ایډ کیږي څه مسئله نه کوي دا به تاسو اوپن کوي دا یوز کیږي دا ته زخم چې دا بیا موږ سره په کوم ځای کې د دې څه فائده ده او بل دا چې کوم دی تاسو دا یوز کولی شئ چې دا تاسو دا ویبسایټ کولاو کوي دا به تاسو نه پاسورډ او دا وواړي لاګن که تاسو سره د دې پاسورډ او لاګن د سره یې لکه فار ایگزامپل زه تاسو دا شو کوم لکه که تاسو چیرته دا اخلی نو په دې رجسٹر باندې به کلیک وکړئ دلته رجسٹر ته چې تاسو راشئ د دې به یوزر نیم به ورکئ پاسورډ به ورکئ او ایمیل به ورکئ او تاسو به په رجسٹر باندې کلیک وکړئ نو د دې رجسٹر چې کوم دی د دې د په 19 یورو باندې 19 یورو باندې تقریبا په پاکستانی 15 سلور نیم زره یا په 4600 روپو باندې به تقریبا یوس
نو تاسو دا او چې کتر ته تاسو اخیستی نو تاسو په دې لاګین باندې کلیک وکئ نو کم یوزر نیم او پاسورډ چې تاسو ورکړی هغه سره به تاسو لاګین شي. لکه زما یوزر نیم او پاسورډ زه دلته چې کلیک وکړم په دې به اټومیټک بیدار والی. که زه دلته کلیک وکړم نو که دا ټیک و ما سره نه و ختم شو دا کولاو شو اوس ځکه دا ما اخیستی دا لا نه ده اکسپایر شوی نو دا اوپن شو ما سره. نو دغه شان تاسو ته په دې باندې ځان پوه کړئ چې دا یو موږ اخلو د دې لپاره موږ یوزر نیم پاسورډ دلته نه اوس هغه رجسټر او لاګین ختم شو نو دا زما سره اوپن شوه. نو د کیپا چې تاسو په سبسکرپشن باندې پوه شئ چې کیپا موږ اخلو په څو باندې کیږي بیا د کیپا مختلف دا ټولز دي اپشنز دي. تاسو ته ما ویلي دي دا سبسکرایب وګوره په 19 یورو باندې ده. تاسو دا چې کولی شئ په ګوګل کې تاسو لیکلی شئ چې کم پیسو ته تاسو اړوئ دا زه پاکستانو پیسو ته کنورټ کوم نو ما ته وایي چې دا په 19 یورو باندې ده. نو اوس کمه شوې ده نو دا څو ته راغلې ده چې تاسو 19 یورو پاکستانو روپو ته کنورټ کړئ نو دا تقریبا 4300 او 90 روپۍ تقریبا راځي. نو تاسو دغه حساب سره دا کتلی شئ تاسو چې کم پیسو ته کنورټ کوئ نو اوس لږه کمه شوې ده یورو ریټ کم شوی نو دا تاسو د ګراف نوم کتلی شئ. تاسو دا په خپل حساب سره چې کولی شئ چې دې څومره خرچه دا د میاشتې په دې باندې کیږي خو دا ټول چې کوم دي که نه دا موږ داسې نه اخلو چې کله زموږ ضرورت وي موږ دې باندې پراډکټ خپل معلوم کړو هغه بیا موږ دې ته بار بار ضرورت نه وي چې دا موږ هره میاشت اخلو دې باندې چې کله موږ پراډکټ معلوم کړو بیا پرې خپل کار مخکې او پراډکټ بیا موږ خرڅو زموږ د پراډکټ سره کاري بیا زموږ د ټول سره کار نه وي. ټول ته موږ ته اله ضرورت راځي چې کله موږ پراډکټ په دې باندې معلومو. نو تاسو ما د دې په بیسک باندې پوه کولو چې دا څنګه اوپن کیږي څومره خرچه په دې باندې راځي د میاشتې او د دې لاګین څنګه دی. اوس چې موږ دا یوز کوو نو زه به تاسو ته د دې په دې کې به موږ خپل کرایټیریا اچوو نو موږ به په دې کې هغه چیزونه وایو چې کوم زموږ دپاره ضروري دي خو زه تاسو ته کوشش کوم چې څومره ډېر اپشنس په دې کې تاسو ته وښیم نو تاسو ته به په دې باندې فایده به ته ډېره وشي او پوهه به شي. تاسو به صحیح دا لیکچرز وګورئ ځان سره ریکارډ کوي نو چې کوم زموږ ضروري دغه دي موږ به ګورو په دې کې صرف ان سی لیکو لکه فار اگزامپل دلته به بی ایس آر لیکو چې امازون په کی کنی او امازون آؤٹ آف سٹاک کې بیا به ګورو یوز کې به ګورو لسٹ پرائس به ګورو دلته به صرف موږ ډیټا لیکو زه اسې رینډم ډیټا اچوم دلته موږ له بی ایس آر راکړي بیا به تاسو ته ویم چې کوم بی ایس آر به موږ اچوو د ډراپ شپنګ دپاره د هول سیل دپاره. نو زه صرف یو بی ایس آر لیکم فار اگزامپل زه بی ایس آر لیکم چې د ایک نه د 50,000 پورې بی ایس آر امازون پکې آؤٹ آف سٹاک کې نو دلته به دا پروډکټ تعداد چې کوم دی دلته به ما سره شوکي چې ته کوم کرایټیریا ورکومه نو دا پروډکټ تعداد به ورو کمیږي دلته به ما سره د پروډکټ تعداد دې ته تاسو ګورئ چې زه لږ لږ زم دلته چې کوم کرایټیریا پټ کوم نو دلته چې کوم ضروري چیزونه یا به زه لیکم چې ما ته پته لګي چې کم ضروري چیزونه یا به زه لیکم دلته نو تاسو ته زه خیم چې دلته هر چیز ضروري نه وي. بل به تاسو دا یاد ساتئ که نه چې موږ کله پروډکټ په کیپا کې ګورو نو کیپا چې کوم دی د امازون دپاره هم کار کوي د ای بی دپاره هم کار کوي. زه تاسو ته بیا خیم چې دلته ای بی څنګه دلته موږ کیټګری ورکوو لکه فار اگزامپل ما دا زه دا پروډکټ به نور هم کم شي دا امازون کې د ملیونو پروډکټ دي صحیح ده چې زه دلته یو کیټګری ورکم دا به نور هم کم شي ته وګورئ دا څومره کم شو د کیټګری سره. دغه شان ته زه د دې پرایس هم ورکولی شم چې څومره اپر دی په دې کې مطلب په دا لیست څومره کسان خرڅېږم چې د 50 کسان په دې لیست کې چې څومره کسان ماته خی به هغه دومره حساب سره نیو اپر خو تاسو پیژنئ نیو اپر کاؤنٹ. بیا دغه شان تاسو نور هم کتی شئ دا به موږ وایو چې بای باکس چې کوم دی هغه د چا سره موږ وچو د تھرډ پارټي سره دا پروډکټ به نور هم کم شي دا پروډکټ به دا شان ته کمیږي. بیا تاسو د دې نه لیست ډاونلوډ کولی شئ هغه په خپله کتی شئ چې ویریشن په کې نه وي په پروډکټ کې نو نو ویریشن به سلیکټ کوي. دغه شان ته تاسو د دې لیست پرایس هر څه ورکولی شئ صحیح ده دا دومره ګران نه ده. تاسو د دې ریټنګ هم ورکولی شئ چې ریټنګ تاسو څنګه ورکولی شئ چې څونه ریټنګ فار اگزامپل د فون نه چې د پای پورې ریټنګ دی دغه پروډکټ او دغه شان چې ریویو چې زه وګورم چې ریویو د 200 نه 500 پورې دا رینډم ډیټا زه اچوم دا پروډکټ زما سره څومره کم شو دا چې ما کوم کرایټیریا ورکړه که زه به دا پروډکټ پوینټ کوم نو ما سره به صرف دغه پروډکټ راشي. اوس زه د کنټرول څخه اوپن کوم د دې پرایس خو ما نه دی ورکړی خاصې ما رینډم زر زر ډیټا واچله خو دا چې ما کومه کرایټیریا ورکړه چې هغومره کسان به دا خرڅوي دا چې کنټرول سره زه اوپن کوم ځان له ځان لږ اوپن شي. خو دلته چې تاسو وګورئ دا یو ایس اے مارکیټ دی دلته مارکیټ تاسو چینج کولی شئ ډاټ کام دلته وګورئ مختلف مارکیټ پلیسز دي دا دې پلیک باندې چې کلیک کوئ نه چینج کیږي دا اوس به په دې باندې چې کلیک کوئ دا سی د کینیډا لپاره د میکسیکو لپاره دا شان د برازیل لپاره جاپان انډیا ټول په دې کې دي صحیح ده چې کوم مارکیټ پلیسز دي او دلته به سره تاسو سره پلیک هم درکړي. خو دلته دا اسمال سا ای لیگل شوی دی نو دیس راځي شو ان امازون او دلته چې دی ایز باندې کلیک وکي نو دلته دا
ای بی باندې صحیح ده تاسو ته پته لګي په ای بی باندې دلته تاسو سره خی نو تاسو ای بی والا کولول شي دا هم کولول شي دا فایل ډاونلوډ کولای شي نو بیا به چې کوم نیکسټ لدی استعمال د موږ د هولسل لپاره څنګه کوو دا شانته نور چې موږ د ډراپ شپینګ لپاره څنګه یوز کوو دا به تاسو بیا وکم دا مثلا به د دې چې څنګه د موږ استعمالول شو د ډراپ شپینګ لپاره هولسل بزنس ماډل لپاره دا راته ځي په ډیټیل باندې بیا کومه دغه اسانه ده خو دا کی پټو د دې باندې ډیر په اسانۍ سره موږ سره بلاش پروډکټ راځي چې کومه کرایټیریا زموږ خوخه چې دومره ریټینګ دومره بیا ساری دومره کسانی خرڅې بیا هم پکې دومره امازون پکې کوي امازون پکې نه بیا موږ د دې ګراف هر څه بز تاسو ته ایکسپلین کوم تاسو به په دې باندې پوه شئ نو کی په باندې به ان شاء الله زموږ ایک شارټ شان ویډیو زرا شي او تاسو ته به دا غنه خو پوره پیدا وشي نو تاسو سره زړه ډیر لنت ویډیو د دې وجنې ریکارډ کوم چې ډیر ملګری دا غنه بیا پور کیږي او شارټ ویډیو په دې چې ټول ملګری ګوري او خو په تسلی سره تاسو بیا واپس بار بار مغه دوه درې ځلم کته شي چې تاسو ته پوره هر څه یاد کړي نو دا یو انټروډکشن وو د کی په سبب ان شاء الله بیا به دې نور مخکې کارو کو ان شاء الله تاسو سره به دې کې پوره کنسپټ راشي او پوره به پوه شي.